سلامونه ستړي مې شي نن چهارشنبه د 2024 کال د دسمبر د میاشتې څلورمه نیټه ده چې د لندۍ د میاشتې له څوارلسمې نیټې سره برابرېږي او تاسو له اسپیس پښتو څخه د نن ورځې لنډ خبرونه اورئ. د انګلیکیر آسټرالیا د نوې څېړنې له مخې د بې روزګاره کسانو لپاره د کار پیدا کول نور هم ستونزمن شوي دي. دغه راپور ښیي چې د هرې ابتدایي کچې دندې ترلاسه کولو لپاره 3 کسان په تمه دي. په شمالي سیمې کې وضعیت تر دې هم خرابه دی، چیرې چې 15 کسان د یوې دندې ترلاسه کولو لپاره غوښتنه کوي. د 800 هغو کسانو له ډلې څخه چې د جاب سیکر پیسې ترلاسه کوي 28% یې له یو کال څخه زیات وخت کېږي چې د بیکارۍ تادیات ترلاسه کوي. د انګلیکیر آسټرالیا اجرایوي رئیس کاسی چمبرز وایي د کارموندنې خدماتو ترڅنګ باید له کار لټونکو سره د کار لپاره چمتو کېدو کې په سمه توګه مرسته وشي. د آسټرالیا د بهرنۍ چارو او سوداګرۍ وزارت یو ویاند ویلي چې د آسټرالیا حکومت په جنوبي کوریا کې د مارشل لا له نافذېدو وروسته د بدلون وضعیت له نږدې څاري. په بیان کې ویل شوي چې په سویلي کوریا کې آسټرالیان باید رسنۍ وڅاري، د کوریا د چارواکو لارښوونې تعقیب کړي او په عامه لاریونو کې ګډون څخه ډډه وکړي. تیره شپه د سویلي کوریا ولسمشر یون سوکیول په سویلي کوریا کې مارشل لا نافذ کړ او دغه هیواد پلازمینې سیول کې وسلوال ځواکونه ځای پر ځای کړل. آسټرالیا د ملګرو ملتونو د هغه پریکړه لیک په ملاتړ خپل ډیپلوماتیک دریځ بدل کړی چې د فلسطین د سوله ییز حل غوښتنه کوي. آسټرالیا د هغو 150 هیوادونو په ډله کې ده چې د دې پریکړه لیک ملاتړ یې کړی، په داسې حال کې چې د امریکا او اسرائیلو په ګډون 8 هیوادونو یې مخالفت کړی دی. په دغه حرکت کې د فلسطین د سوله ییز حل او په منځني ختیځ کې د عادلانه او تلپاتې سولې غوښتنه شوې ده. په ملګرو ملتونو کې د آسټرالیا سفیر جیمز لارسن عمومي اسمبلۍ ته ویلي چې د تاوتریخوالي د نه ختمیدونکې دورې د پای ته رسولو یوازنۍ هیله د دوو دولتونو حل لاره ده. او د افغانستان د 19 ځوانانو لوبډله په دریمه لوبه کې هم له ماتې سره مخ شوه. د افغانستان 19 کرکټ ملي لوبډلې د خپلو 124 منډو هدف په دفاع کې خورا ښه توپ اچونه وکړه او د سیالې لوبډلې 9 لوبغاړي له ډګر څخه بهر کړل، خو له بده مرغه له هدف یې دفاع ونه کړای شوه او د یوې ویکټې په توپیر یې لوبه سیالې لوبډلې ته وبایلله. په روان نړیوال جام کې تر دې وړاندې بنګلادیش افغان لوبډلې ته په 45 او سریلانکا د افغانستان 19 ځوانانو ته په 121 منډو ماته ورکړې وه. دا و د نن ورځې لنډ خبرونه چې ما مجب منیب تاسو ته وړاندې کړل. تر بیا ښه وخت ولرئ.